بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکی هیلې ګرانو زده کوونکو ته. هیله ده چې جوړ او روغ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، بیا هم د تاسو د کور ښوونکي زینب حمیدي تاسو په چوپړ کې تاسو ته ښه راغلاست وایي. د نننۍ لوست چې د ریاضي مضمون دریم ټولګی پښتو ژبه کې دی، پنځم لوست. د پنځم لوست دویمه برخه، یعنی چې په کل د تاسو د کتابونو اتلسمه پاڼه، یعنی د مونږ دغه موضوع څه شی دی؟ د مونږ د موضوع د جمع په عملیه کې د لسدانیزو له جوړولو څخه کار اخیستل. څنګه چې تاسو ولیدل، د مونږ په تیره برخه کې یا په تیر لوست کې مونږ دغه اعداد یعنی په خپل اضافي ډول باندې مونږ د اضافي مثالونه کار کړل. نو بیا هم مونږ ډېر ښه پوه شولو چې دا اعداد مونږ څنګه کولای شو، یعنی د جمع عملیه د لسیزو ګروپونو په ډول باندې مونږ څنګه هغه مخته وړلی شو. ګرانو زده کوونکو، څنګه چې تاسو بیا هم انشاءالله چې د خپلې کورنۍ دندې به مو ترسره کړي وي، او بیا به هم تاسو چمتو یاست د نن د نوي لوست لپاره. د مونږ بیا هم پنځم لوست د جمع په عملیه کې د لسدانیزو ګروپونو د جوړولو څخه کار اخیستل، چې د مونږ هدف یا موخه څه شی ده، چې د دغې لوست تر پایه پورې باید زده کوونکي وکړای شي. د جمع عملیه د لسونو د ګروپونو په جوړولو سرته ورسوي. ګرانو زده کوونکو، څنګه چې تاسو که وګورئ، نو تاسو د کتابونو اتلسمه پاڼه دغه د تاسو د کتاب دی چې زه یې اوس مهال د ځانه سره لرم. ډیر ښه، تاسو یې په غور سره واورئ چې د تاسو کتاب تاسو ته د دغه لسیزو د یا د لسونو د ګروپونو په جوړولو څه ویلي دي. څنګه چې مونږ په خپل تیره برخه کې دا وویل چې د جمع عملیه باید دواړه طرف ته مساوات حاصل یو وي، یعنی مساوي وي حاصل. څنګه؟ لږ ډیر زیات، لږ د توپیر سره. څه رقم چې د مونږ د مساواتو یو خواته عادي جمع وي، او بله خواته یعنی لومړی مونږ د لسیزو ګروپونه جوړ کړو، او بیا هم د پاتې هغه اعداد چې مونږ ته لسدانهیي ګروپ نشي جوړولی، نو مونږ یې هغه د یویزو په شکل باندې جدا لیکو. څنګه چې تاسو اوس دلته ګورئ، دلته بعضې چوکاټونو کې د تاسو ته د مړو عکسونه درکړي دي. راځئ چې لومړی دغه مړې په هر چوکاټ کې جدا جدا وشمیرو، او په دغې طریقې باندې مونږ پوه شو چې د مونږ لوست هدف یا معنا څه شی ده. انشاءالله چې تاسو به اوس مهال د خپلې کتابونو د ځانه سره لرئ، او د ما د غږ د اورېدو سره به هم یو ځای د خپل کتابونو ته ګورئ، او په ډېر دقت او توجه سره به دغه مثالونه سره ټول یو ځای کارو. آفرین ګرانو زده کوونکو. ګورئ، دلته یو چوکاټ کې مڼې دي، څوک یې حسابولی شي؟ آفرین، راځئ چې یو ځای حساب کړو. انشاءالله چې تاسو به هم د ما سره په جیګه باندې حسابوئ. یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نه. مونږ د خپل لومړی عدد دلته ولیکل چې د مونږ په لومړي چوکاټ کې څو دانې مڼې دي؟ نه دانې. آفرین، راځئ چې د خپل د دوهم چوکاټ لور ته لاړ شو، یعنی په دغه چوکاټ کې راځئ چې بیا هم یو ځای سره دغه مړې حساب کړو. یعنی یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه. نو لومړی چوکاټ کې څو مړې وي؟ نه. آفرین، په دوهم چوکاټ کې اووه. اوس که چیرته تاسو دغه نه د اوو سره جمع کړئ، یعنی نه جمع اووه، حاصل به څه وي؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نه، لس، یوولس، دولس، دیارلس، څوارلس، پنځلس، شپاړس. ډیر ښه. نو نه جمع اووه مساوي په څو کیږي؟ شپاړس. اوس ګرانو زده کوونکو، راځئ د دې دوهمې طریقې لور ته ځو. په دوهمه طریقه کې مخکې د دې چې مونږ د دغې جمع عملیې حل لاسته راوړو، د خپل دغه اعداد چې مونږ ته د مړو په شکل باندې راکول شوي، تاسو په مختلفو طریقو باندې کولای شئ چې دغه مثالونه کار کړئ. لومړی مونږ د خپل لسیزو ګروپونه جوړو، یعنی دلته په لومړي کې څو دانې ول؟ نه دانې. نو که زه چیرته د خپل دغه د لسیزو ګروپ
یا د دغه د لسیزو مړو ګروپ جوړ کم، نو ماته بل څومره ضرورت دی چې زه را واخلم؟ آفرین، لومړی چوکاټ کې نه دی، نو زه لاس غواړم په دې چوکاټ کې، نو زه به یوه مړه دوهم چوکاټ نه را واخلم، په دې کې به اضافه کړم چې ټول د ما دغه لومړی چوکاټ څو دانې شي، لاس دانې مړې شي. باقي مانده چې دغه برخه ده، یعنی دا برخه موږ ته نشي کولی چې لسیز ګروپ جوړ کړي، نو دا موږ په جدا ډول باندې لیکو. آفرین، نو هو سي ګورو چې لاس جمع شپږ، بیا هم څوک کېږي؟ شپاړس. اوس که چېرته تاسو دغه خواته، یعنی کیڼ خواته د خپل د سوال او ښي خواته د سوال وګورئ، نو د دې جواب به څو وي؟ شپاړس. یعنی دې خواته مساوات هم شپاړس دي، دې خواته هم شپاړس. دغه علامه ګران زده کوونکو، چېرته چې تاسو دغه علامه ګورئ، دا په دې مانا ده چې د مونږ دواړه خواته عملیه، که هغه تفریق وي، جمع وي، ضرب یا هم تقسیم وي، نو هغه ټول باید چې چېرته دغه علامه وي، نو دغه دواړه خواته اعداد باید مساوي راشي. آفرین. راځئ د خپل دوهم مثال لور ته راځو. د تاسو د دوهم مثال کې تاسو ته څه ویل دي ګرانو زده کوونکو؟ بیا هم څنګه چې تاسو ګورئ، د تاسو دلته بیا هم چوکاټ دی چې په هر چوکاټ کې جدا اعداد دی، رسم په شکل یا هم د عکس په شکل تاسو ته درکړی دی. لومړی چوکاټ دلته ویل شوی دی چې څو دانې دي؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته. دوهم چوکاټ جمع، یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ. ښه، په غور سره یې واورئ ګرانو زده کوونکو. لومړی چوکاټ د مونږ څو دانې ناکول؟ اته دانې. دوهم چوکاټ د مونږ شپږ دانې. ولې مونږ دغه ټول سره راټولوو؟ ولې نه تفریقوو؟ آفرین، حتما تاسو به دا وایئ چې دلته د مونږ علامه د جمع ده. نو مونږ خو وویل چې جمع چه ته وایي؟ جمع هغه عملیه ده چې د هم جنس و شیانو را ټولولو ته وایي. نو دلته بیا هم هم جنس دي، یعنی یو فاغه نه دي، د یوې کورنۍ نه دي، یعنی دا هم ناک دي او دا هم ناک دي، یعنی دواړه هم میوه ده. نو اوس بیا هم د دغې د ځواب دپاره اوسې کولی شو چې لومړی مونږ د خپل د لسیزو دانې د لس دانې ګروپ جوړ کړو، او بیا لا پاتې نه کې دلته جدا ډول باندې د ویزو په چوکاټ کې ولیکو. که چېرته مونږ وګورو، مونږ وویل چې دا څو دانې دي؟ اته دانې. دا څو دانې دي؟ شپږ دانې. نو که چېرته مونږ د اتو سره څو نمبر باید یوځای کړو چې مونږ ته د لس دانیزو ګروپ جوړ کړي، یعنی مونږ دغه اته ناکه دلته په چوکاټ کې راوستل. اوس هم ماته څو دانې نور اړتیا ده چې زه را پیدا کړم؟ دوه دانې. آفرین، نو زه به دوه د دې چوکاټ نه راواخلم دلته. اوس په دغې چوکاټ کې څو دانې پاتې شول؟ ډېر ښه، څلور دانې. یو، دوه، درې، څلور. نو مونږ هغه هم د یویزو په شکل باندې په جدا چوکاټ کې لیکو. ولې؟ ځکه چې دا لس نه دي، یعنی د لسو نه کم دي. څنګه چې مونږ وویل، د یو نه تر نهو پورې یویز ده، یویزه طبقه یا مرتبه ده. نو مونږ دا هم جدا ډول باندې لیکو. اوس ګرانو زده کوونکو، راځئ چې د دغې سوال جواب ته مونږ ښه پام وکړو. څنګه؟ سرقم چې مونږ وویل، باید د دغه سوالونو دواړه خواته یا د مساواتو دواړه خواته څه وي؟ مساوي وي، یا یو عدد وي. لکه که چېرته مونږ دغه خواته د مساواتو وشمیرو او بیا هم د دې مساواتو سره مقایسه کړو، باید مونږ ته یو ځواب لاسته راشي. راځئ چې بیا هم شمیرو. هیله ده چې تاسو بیا هم د ما سره شمیرئ. یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نه، لس، یوولس، دولس، دیارلس، څوارلس. ګرانو زده کوونکو، د مونږ اته جمع شپږ مساوي په څو کېږي؟ آفرین، مساوي په څوارلس. اوس راځئ چې د مونږ دې خواته یا ښي خواته د خپل د سوال حل پیدا کړو. یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نه، لس. جمع، یو، دوه، درې، څلور.
لاس جمع څلور څوک کېږي؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نه، لس، یوولس، دولس، دیارلس، څوارلس. نو دا هم څو شول؟ څوارلس. ومو لیدل ګرانو زده کوونکو که چیرته موږ په دې ډول یا هم د لسیز د لس دانایي ګروپونو په شکل باندې د خپل سوال مخ ته یوسو، نو بیا به هم په پای کې د موږ ځواب څوارلس وي. اوس که چیرته موږ دغه ناکونه د دې چوکاټ وشمیرو، دا به هم څوارلس وي. یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نه، لس، یوولس، دولس، دیارلس، څوارلس. ډیر ښه، آفرین. اوس هیله ده چې تاسو به ډیر ښه پوه شوي یئ چې موږ څنګه کولای شو چې په خپل حاصل کې یا دوهم طرف د مساواتو د لسیزو ګروپونه څنګه جوړ کړو. لسیزو ګروپونه هغه اعداد چې څو رقمي وي؟ دوه رقمي وي، یعنی یو او صفر. یویز اعداد یعنی د یو نه تر نهو پورې کیدلای شي. ګرانو زده کوونکو، څنګه چې تاسو په دغه دوه مثالونو کې چې لومړی د مړو سره موږ کار کړل او بیا مو هم د ناکو سره کار کړل، تاسو یې کولای شئ چې په مختلفو طریقو باندې دغه سوالونه په خپلو کتابچو کې کار کړئ. که چیرته تاسو دغه رسمونه نشئ کولای، یا یې هم حتی ډیر ساده حلقي وباسئ په دې شکل باندې، یا یې هم ډیر ساده فقط نقطې کیږدئ، خو تاسو بیا هم دا به تاسو ته ډېره ښه مرسته وکړي چې تر څو تاسو د خپل سوالونه په ښه توګه سره په خپل کتابچو کې حل کړئ. ګرانو زده کوونکو، راځئ چې په ټولګي کې د زده کوونکو فعالیت، که چیرته تاسو په ښوونځي کې واوسئ او په ښوونځي کې تاسو ښوونکي دغه مرحله د درس تیره کړي، نو اوس په ټولګي کې د زده کوونکو فعالیت، یعنې د دې دپاره چې تاسو ښوونکي په دې باندې اطمینان حاصل کړي چې د ما زده کوونکو د ما د نن لوست کې څه مشکل لري یا نه لري، نو تاسو دپاره یې دلته یو سوال درکړی دی. د تاسو دغه سوال په کومه توګه دی؟ راځئ چې انشاءالله که تاسو یې کولی شئ په خپله هم کتابچو کې حلولی شئ، خو بیا هم راشئ چې په یو ځای سره حل کړو. څنګه؟ لومړی د موږ دغه اعداد د خپل جوړوو او بیا هم د هغې په حاصل باندې غږیږو. لومړی چوکاټ کې څو دانې مڼې دي؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه. نو دلته څو لیکم؟ پنځه. آفرین، تاسو به هم انشاءالله چې لیکئ، تاسو یې کولی شئ په خپلو کتابونو کې د پنسلونو سره همدغه چوکاټ کې پنځه ولیکئ. دوهم چوکاټ یعنی جمع عملیه، یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه. نو دلته څو لیکو؟ اووه. آفرین. بیا هم راشه چې موږ د خپل لومړی لسیز ګروپ جوړ کړو او بیا هم یویز ګروپ جوړ کړو. لسیز ګروپ کې موږ لومړی څو دانې مڼې لرو؟ پنځه دانې مڼې لرو. یعنې دغې پنځو ته موږ باید څو دانې نورې مڼې دلته اضافه کړو چې موږ لسیز ګروپ جوړ شي؟ آفرین، پنځه مڼې. نو موږ به دغه پنځه مڼې د دوهم چوکاټ نه راواخلو. کله مو چې د دوهم چوکاټ نه پنځه مڼې راواخیستلې، دلته څو مڼې پاتې کیږي؟ دوه دانې. نو دغه دوه د خپل یویزو په شکل دلته لیکو. نو اوس د موږ دا ګروپ د څوم ګروپ دی؟ د لسیزو یو ګروپ دی. او دا څو دي؟ دوه. اوس پنځه جمع اووه څو کیدل؟ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نه، لس، یوولس، دولس. یعنی دغه خواته د مساواتو د موږ څو کیږي؟ دولس. راشو چې دې خواته خپل مساوات حساب کړو. یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نه، لس، یوولس، دولس. دا هم دولس، یعنی دولس مساوي د دولس، یعنی دواړه خواته د مساواتو یو حل راغی موږ ته، چې په پای کې د موږ حل څه شی و؟ دولس. آفرین. اوس زه اطمینان لرم چې تاسو به هم په همدې ډول په خپلو کتابچو کې حل کړی وي. د تاسو د کورنۍ دندې په شکل باندې بیا هم کولای شئ چې لان نور په همدې ډول باندې تاسو په خپلو کتابچو کې مثالونه کار کړئ. تر بیا بل لوست پورې مو پاک الله سپارم. خدای مو مل شه. الله حافظ.